اللہ رب العزت مشته د مسئلے حل کولے دے پورا مسلمانوں تا اعمال ور کړی دي سمرا په بندا باندې حالات درمی ایک دے پورا ملک و مال ساز و سامان مسلمانوں تا اللہ نے دی ور کړی بلکہ اعمال یې ور کړی دي من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاتا طیبہ اللہ جل جلالہ وخپل کلام سے قسمیات اور بندے ہوئے اور تاکید سے ردا خبر گئی کہ پتہ کے بنگونے سے چایا ایمان و عمل صالحہ اپناو کرلو نوزو دغه خلق تا پوکا زندگی ورکو فلنحيينه حیاتا طیبہ پوکا زندگی حیات زندگی طیبہ پوکا یعنی نہ پوکا ونوی حرومہ ونوی بلکہ پوکا زندگی وی اللہ پاک ویر کو پتشی بندے ملک و مال یہ ندی شالی ڈگری و ہدے یہ ندی شالی جی پتا کیما بندے میجا سر لگیائی و پتا بندے دیمرا زورنا ستڑیاوی دا میں زور کو مشقت سے سرا اچھا اولا دا اللہ پاک دے دنیا دے حصول دے پورا و دے قبر دے راحت و دے آرام دے ور کولے دے پورا و دے محشر 15,000 کولا وریش سے دے عرش پا سیرہ لوندے زی حاصلولے دے پورا وہ پا پولے سیرات بندے دے بجلی پا پڑک بندے دے تراولے دے پورا وہ بیا پا اللہ پاک پا دے نبی السلام پا لوس سرا حوض کوثر شے یہ بو دے حوض کوثر ولے یہ بو ورکولے دے پورا وہ ہمیشہ دے جہنم نہ دے بچ کول وہ جنت دے علماستیے جوڑ علماستیے زی حاصلولے دے پورا اللہ پاک بنگونے تا ایمان و اعمال ور کری دی ایمان و عمل دے پورا تشاہی دی ایمان و عمل دے پورا بدن دا و یگنا بعد دا بدن دا و دا زر دا دا دوا شاہی را دی ایدغ ایمان و دے عمل دے حصول لے پورا بدن و زر و دا ہر یو بندہ تا ملاو دی کمیل دا بدن و زر پا ایمان و پا عمل صالحہ بندے رو والی باس میشا بیتاجہ بات شویونی کیم سڑیا دے حال امر تا گوری کہ پتہ وہ شیست متا دے اللہ سو حکم متوجہ دا و دے اللہ کا حکم دے پیغمبر پر طریقہ سے پیراک بعض پا دنیا و آخرت سے کامیاب حدیث شریف شدری میں کہ کم سرائی سبو ویگا دا دری کل آخری دا دری زالت روی مبارک فرمی یکفیک من کل شائعن دغ دے پورا دے ہر شی دے پورا دا دری صورتینا کافیش لن دا آغا دے دو حسار جوڑ کو دے دو باڑیوں کو دا یہ دے ہر شینا محفوظ کو وہ چه سیمرا ستا پا دورش و شپاش حاجتینا ضرورتینا درمی دا دری صورتینا پا سبب ہونے وے دو پیرا کوئی مبارک فرمی چه کم سرائی سبو ویگا فقل حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم دا وہ اوزالا تیرا وی پا دغی شبه بوندے خلی تیرا ولدی وہ اوزالا دا یاد تیرا وی آخری دی سورہ توبہ آخری یاد تا مبارک فرمی چه دا دے دنیا دے آخرت دے غمینا محفوظ شو محفوظ وشینا محفوظ ہو گیا اے دق سڑی حفاظت ہو شو اے دنیا دے آخرت دے غمینا کہ چاہ دا آیات و اوزالا شمال ترک اوزالا شمال ترک بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم دے ترک دے ہر قسم ضرر منشی دے تو حفاظت اوشو کا بمبر در بن کشنی کا مچی در بن کشنی کا پلڑم دے پشاور خیری کا منگیر در بن شریری تے تو دا دوتے رکڑی تو تا وٹاک نکو دے ایو صحابیو تے چی دے موکیر ندس ویدلا ویلے دے مرا پا یقین سر ویل چی آغا دوئے تے رکڑی واقعی میں دوئے چی مبارکو تشالی وا چی کیم سرائی پا کیر سے تیرا کو اے دیا و دے کیریا حفاظت کش تو دے مخویت منے اللہ پاک زیما دو پدریش یہ بولے اللہ زیما دو پا حدیث شدرمی چی کیم سرائی کیرتا پا سلوم سر دخلے گی دے اللہ زیما دو چی دے دخ کیر حفاظت ہو دے دخ کیر اڑوس پڑوس حفاظت ہوشو نو دے مخویت منے دے دنیا دے آخرت دے مسئلے حل کولے دے پورا اللہ پاک مسلمون تا اعمال ور کری دی مشتہ یہ ملک و مان ندا روکڑا مشتہ یہ عہدے و ڈگری نہیں رو جو پتا کیما مشتہ لگ جائے چی پریمری ہویا بے میڈل ہویا بے ہائی ہویا بے کلیج ہویا بے یونیورسٹی سے محنت کوا بے پاستا ہوئے چرے ہاؤس جابو کا یو کول بیگنا بعد چرے دے وشی ڈاکٹر جوڑ شا 25 سال دے محنت نہ بعد بے چرے تو تب 50,000 یا 1 لاکھ روپیے میاشت ملا وے واغا یقینی نہ دو یو دے
یو د مسئلې حل کول دی پوره دغه لاین در چې د کیم لاین انګریزونه ډاکټرونه د دنیا هندوونه او د دنیا عیسایونه یهودیونه او نه ټوله دنیا انسانونه اپنا وکړه دا یو دغه لاین دا و یو دغه لاین دا چې پیغمبر سوره واقعات کې راو فقر فقاوه د فقیر باندې بالکل نه نو دي چې کیم سره پیغمبر سوره واقعات کې راو پیغمبر حضرت عبد الله بن مسعود رضی الله عنه ته سوال صحابي چې زوی د امر سوتر ک ته ټوله لینې دي زمون دشتانه غټله ورنشته دي ټول د خړلې ولا دي چیرې د وظیفه مقرره ک چې نه عثمان صاحب ته وی چې وظیفه ته مقرره ک چې نه چې موږ خپل لینې ته سورې واقعیا ور ذکرې دو نو هغه د میش غونډه بنګون وی دغه څه شریدل داسې بسترګې وي دغه رنگین منځینه کول دغه د مشوم دغه درې رکعت تنمیز یو کو څه بل شي نه کول جوتای زمانه نه وو څه درې سلر سترګې نه وي څنګه داسې شي نه وي دغه میش غونډه انسانون وي د صحابه کرام ویغه خپل کژه عمل سموله ناممکن ہے په باندې ممکنه کوله اسمون بالکل تاسو شین وو چې بالکل د اوریزو نوم نو او چې په نپلو درته وته چې ګوره پښه چې نشته چې بیا په مونږه کمیدو چې دوام درام د میدو کو چې د مرغی د پرام را اوریز روغه چې بس مدد روغه وا اوریز درسي په نپلو باندې په دوه رکعت نپلو باندې په فرض یا نه وي واجب یا نه وي په نپلو باندې اسمون په حرکت شکو وای ته په بو باندې اوریز وره